ورپسې ومما رزقناهم او بعض د هغه څیزونو نه رزقناهم چې موږ رزق ورکړی دی دوی ته ينفقون دوی د الله په لاره کې خرچ کوي د هغه څیزونو نه څه حصہ ټول نه وي الله پاک والله پاک چې مال ورکړی دی نو الله د سينو چې ټول مال د الله په لار کې خرج کړه الله وی صح حصہ ته خرج کړه وې دې مثال څه دی چې پلار دې ماشوم له پیسې ورکړي یا د ماشوم بوزي او دله خواږه والی دکان کې پاپړ ورلوالي بل څه دي خو سیز ورلوالي او بیا دې ماشوم ته مال ته لګراګه نو دا ماشوم چې کله سخی ماشوم نه غوړ ورکی او دې شوم ماشوم نه روزه تعالی نه درکو نو دا ارزه خو د پلار دی او د پلار دې تاجته نشته د پلار ور راغستی دي خدا ماشوم چې کله شوم ماشوم دې زنه درکوم دې په دې نه پوي دکشن الله کوم له ځواني راغله الله راکړي دا کو مال راکړي دي الله راکړي دي کو عزت راکړي دي الله راکړي دي کو عہده راکړي دي الله راکړي دا او موږ ته الله دې کوم دې مال راک دا ټول د الله دی کو الله چې ټول راکړي ټول ورکول خو الله یې مال دې کوم دې راکړه چې موږ ځان نه شومان چې کوم نه جوړو شومان ما شومان نه جوړو ځان سخی ما شومان جوړو چې الله وی چې لک تراګه موږ لډیر ورو الله ګډر خوشاله شي نو ومما او د هغه سيزونو نه رزقناهم چې موږ رزق ورکړی دی دوی ته بعضی وی چې د دینه صدقه مراد دي نفلی صدقه بعضی وی فرض زکات ته مراد دي او واجب صدقات ته مراد دي لکه صدقه فطر موږ د سرسایه وایو دغه ته مراد ده خراجه قول دادي امام رازي رحمه الله فرمایي چې رزق کې ار یو شی داخل دي چې الله دې قسم کم نعمت ورکړي دي او ار قسم نعمت دي او د خپل وجود ورکړي دي ځواني ورکړي دا نو د دینه بند الله تعالی راکې خرچ کړي لکه غونډه چا سره به امداد کوي او کودن الله مال ورکړي دي مال بند الله تعالی راکې خرچ کړي او کودن الله بل یو نعمت ورکړي دي پوهه ولا ورکړي پوهه نو دې خپل مشوره خلکو له ورکړي کودن الله علم ورکړي دي نو دې به دې علم نوم خرچ کړي نو دینه د علم خرج مراد شو د پیسو خرج تم چې کوم دی دا ثابت شو نو چې هر یو نعمت انسان ته الله ورکړي دی دی به هغه نعمت نه صحیح صد الله پلار کې کوم دی خرچ کوي ومما او صحیح او باز د هغه نه رزقناهم چې موږ رزق ورکړل دوی ته ينفقون دوی به د الله پلار کې خرچ کوي